السلام علیکم جی دوستانو نن من په ګوګل کروم کې ریسرچ کوم چې په دنیا کې د ټولو نه غټه پولیټیکل پارټي کومه یوه ده نو راځي موږ سره ویډیو ګورو وګورئ جی من ریسرچ په لیست اف لارجست پولیټیکل پارټیز اوس ګورو چې څه کیږي جی یو پیج کولاو شو په دې کې موږ کته راشو جی نو ټولو نه په ایک نمبر کې بھارتی یا جنتا پارٹی چې کومه ده انتخابی نشانې فول ده او د دې دوه څلوېښت کال شوي چې دا جوړه شوې ده په دویم نمبر کې چاینیز کمیونسټ پارٹی ده او دغه رنګ یې تین نمبر چار نمبر کې انډین نیشنل کانګرس پارٹی ده دام تین نمبر کې غټه پارٹی ده انتخابی نشان یې لاس دی 1885 کې جوړه شوې 137 کلونه دی وشو او ښکته چې راشو نو پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف پاکستان موومنټ آف جسټس دا چې کومه ده انتخابی نشان بیټ او د دې چی ایم اے کې 1906 کې جوړه شوې او شپږ شکاله د دې وشو د دې پارټۍ او په ملیونو فالوور دي یعنی په آل دنیا کې د دې کارکون او ورکر چې کوم دي هغه موجود دي نو د دې وجې نه د دې خلاف بیرونی سازشونه او خاص کر امریکا چې د دې خلاف سازش کوي دا د مخ د دنیا نه ورکوي په دې وخت کې په آل دنیا کې دا په ټاپ 10 پالټو کې راځي پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی او دغه رنګ پاکستان کې څونه پارټیانې دي هغه یوم په دې ټرین کې شامل نه ده یعنی په شلم نمبر نه چې په سلم نمبر کې داغې نوم نشان نشته جی تاسو کتلی شئ او په کروم کې دا ریسرچ کولی شئ یعنی زما د ویلو مطلب دا چې په ټوله دنیا کې په ټاپ 10 پالټو کې پی ٹی آئی پالټی ده چې په ټوله دنیا کې یعنی دا راج کوي او په ټولې دنیا په ګوټ ګوټ کې د دې کارکون موجود دي.